मीना मोहब्बत हर इंसान बंदी द बुनियादी फरायजो न यो फर्ज दा हम दे लका संग ची मुंज फर्ज दे रोजा फर्ज दा زکات فرض دے اغین زیاد د دې تاکید راغلی دی او دا د یو مؤمن د ژوندۍ ایسه ده په دې وجه فقها وای چې داسې درجه کې محبت چې یو انسان د حرامونه او ناجایز کارونو نه منع کی دا یو لازمی او اهم او فرض شی دی په یو انسان باندې ځکه چې اصول لا دی د چا سره چې د چا مینه وي نو دې د هغه تابعدار وي او دا غنا مجبور وی نو دومره درجه محبت الله تعالی سره د الله د رسول سره چې انسان د دې د نافرمانی نه ځان اوساتی او د دې په تعلیمات او په احکام باندې عمل وکي دا فرض عین او ضروري شی دی بیا دی کی مختلف درجات تی دی محبت کی پیغمبرانو علیہم السلام تم اللہ دا خپل محبت ورکڑیو صحابہ کرامو تیم ورکڑیو صحابہ کرامو نباد بزرگان دین اولیاء صالحان تم الله دا نعمت ورکړی وی مؤمنانو تم څه درجه ورکړی وی مسلمانانو عام خلکو تم ورکړی سمره چې دی محبت کې دی اعلی درجه تر رسیدلې وی دومره دی الله جل جلاله ته نږدې وی په دې وجه دا مقام انبیاء علیهم السلام ته پوره اولیه درجه باندې حاصل عام مسلمانانو کې بد الله محبت څنګه پیدا کیږي لکه یو مسلمان وای چې ځا الله جل جلاله سره مینا کول غواړم دا الله قرب حاصل ول غواړم نو صوفیان وای دا سړی دی مجاهده کوي ریاضت تی کئی مجاہدہ ستوئی دخپل نفس او دغرد نمانی او فرض واجب او سنت مؤکدہ عمل خوب کئی کئی و مستحبات بم نقضا کئی آداب بم نپریری او مباح کی بم تقلیل کئی کمی بکئی پدی وجہ دی سر بدد نفس کمزورے کی او د گناہ تقاضہ بے کمی گی نریازات او مجاہدات بجاری ساتی او پاغی با استقامت هم کی یو رس سڑے مجاہدو کی دور دیو کی او بے اپری ری دا سینا پا دی استقامت پا هر حال کی پا هر وقت کی دی سر انسان تا اللہ نزدیکت حاصلی گی حدیث قدسی دے اللہ جل جلالو فرمائی دا بندہ پا نفل کارونو سرا نفل منصر ما ترا نزدیکی یتقرب الی بالنوافل
ما ته نزدېکت حاصلی په نفلی کارونو باندې. حضرت الامام شاه عبدالعزیز دیلوی رحمت الله علیه لیکلی تفسیر کې سوره فاتحه تفسیر کې چې مستحبات څوک پابندۍ سره کوي مستحب اعمال، نو د دې سړي سنت په محفوظ وي، سنت په دینه پاتې کیږي، او په سنت مؤکده او چې پابندي کوي نو د دې سړي واجبات او فرایض به محفوظ وي، او فرایض او واجبات باندې چې څوک پابندي کوي نو دا سړی به د الله معرفت حاصل کی. او حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ چرتا کی یو سڑے مستحبات پریدین انو مستحباتو سزادار چی دا سڑے بد سنتو نا محروم کی گی. شیطان او نفس چی انسان باندے حملہ کئی دا اغی حملی طریقہ داوی فرض و نفوری نا محروم کئی ذکر دا خو سڑے بیا پوئی کی چی دا دوکا دا خو پچلو پا ہیلو پا مکر باندے شیطان د انسان عمل او عقیده کې فتور او خلل پیدا کړي. په دې وجه حضرت شاه صاحب رحمه الله فرمایي چې سنت محفوظ ول غاړي نو د مستحبات او پابندي بکې بیا به سنت محفوظ شي، چې سنت دې محفوظ شو فرایض واجبات به دې محفوظ شي، او که څوک د مستحبات او په معامله کې لا پروا وو د دې سړی به سنت غیر محفوظ کیږي، او سنت چې غیر محفوظ شنو بیا به واجبات او فرض هم غیر محفوظ کیږي، بل ورته فرایض پاتې کیږي، او وی فرایض چې چا نه پاتې شنو دا د الله د معرفت نه محروم شي. په دې وجه مستحب یوازې نفل ته نه ویلې شي، دا خو د منځ مستحب شو په مانځه کې د مستحباتو افراد شو، کوم شی چې فرض دی د هغه عباداتو د فرایضو فراغت نه رسو هغه عبادت بار بار کول دا مستحب دی، لکه فرض روجی نیسي ورسن نفلی روجه هم نیسي، فرض و نه فارغ شي سنت روجی هم نیسي نفلی روجی هم نیسي، نستار او جا چې په دین کې کوم لوی اهم رکن دی محفوظ شو. فرض زکات ورکه ورسره واجب مال کې لکه مثال سرسایه شو قربانی شو منخت شو چې کوم عبادت دی واجبی اغم کې، نو بیا د دین چې فارغی او داغي وخت نه نو دقه شانت مال لګول دا نفل دی د الله په نوم باندې د الله دین د پاره د الله د رضا پاره د خیر په کارونو کې دا شانت دي ټول خبرو کې په دین کې چې کوم تعلیمات راغلي نو کوم کسان چې اغه ما ونځ کې پابند نوي د شریعت د احکام او خیال پکې نوي، نو صوفیان وی د دې خلکو په ژوند کې الله سره مینه نشته دی، د الله سره محبت نشته دی. علاج دا دی چې د نیکانو خلکو مجلس کې کینا، او مجلس کی کینه چې کوم ځای کې داسې خلق را جمع شوی کوم خلق کی چې الله محبت وي، نو ستا پړه کې بم الله محبت پیدا شي، او زما پړه کې به هم محبت پیدا شي. دیو جنا یو متل دی فارسی کی، از محبت تلخهای شیرین شود، محبت دا سی یو شی دی چې دې سره تریخ شی هم خوږ شي،
یو سری سرستا مینه د زړو نو دا غ غسم پتا خوګه لګي دا اغه استا پشان کی ترخه خبره اون پتا بدن لګي دا ولی وجدا د جستا پټ کی دا سر مینه ده نو خوګي خبري او راس خبري خو بیا ډیره سر بکی نو د الله سره محبت ډیر ضروری دی دویم شی لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه طیبه ده چې هر سړی کوي زه هغه اعمال ویم چې هر انسان په پاسان عمل کولی شي امام ربانی مجدد الفسانی رحمت الله علیه مکتوبات شریف کې لیکلی دي چې دا کلمه طیبه دنیا ته الله خپل یو پته را لېږلې ده خپل نشانی ده الله تک ځان رسول غواړي دا ډېر وایا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله دې سره انسان کې د الله معرفت د الله عشق د الله سره محبت پیدا کی یو صحابي ابو داود شریف کی حدیث دی د صحابه کرامو نبی علیہ السلام سره مینه وکړه او د الله سره مینه وکړه ځکه خو الله دی لوی مقام ته رسول دومره لوی مینه وکړه چې بخاری شریف کې حدیث ته نبی علیہ السلام چې کله حج وکړ او سر مبارک اوخړلو دا غد سر مبارک چې کوم ویختو هغه باندې صحابه یو بل باندې مخکې والے کو چې ما تحصیل چې ما تحصیل چې یو بل دین پرې خو نه کدا د نبی علیہ السلام د مبارک وجود اسره او نبی علیہ السلام بچ او دس چار دام کو او داغه د او دس نه کوم یو په دوی دی نو صحابه او باغز مکه ته نه پرې خو دی ابه راستي او خپل وجودونه بیا مګلی امام خطابی رحمت الله علیه او محدث دی اغلی کلی ډیرو صحابه او پټول ژوند کې سرونه نه دی خړېږي وجدا وا چې دا واړو نو په وړو کوالی کې خپل مشرانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راوستي او نبی علیہ السلام د شفقت نو د مین د هغه په سر باندې لاس راخلی نو دی به کدا سر مونږ اوخره نو دا ویخته خو په زمونږ د سرونو لری شي او دا هغه ویخته دی چې کوم باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مبارک لاس راخ کړي نو سر به نه خره سیدنا انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ چې کله وفات کیدو وصیت یې وکړه وصیت یو کو چې زه کله مړ شم نو دا ویښته دي او دا نکونه دي د دې نه صحیح سبه زما د جبې لاندې کېږي او سبه زما د سترګو دې ګروتونو کې کېږي اوی شهید دا هغه وختو هغه نکونو کوم چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د مبارک جسم دا وصیت وکړه چې دا بکیری د دې په برکت باندې به الله تعالی په ما باندې رحم کوي شیخ عبدالحق رحمه الله جذب القلوب کې لیکلی چې یو صحابي وو خپل پټی کې ګوټ کو لګیاو اطلاع ور رسید چې نبی علیہ السلام د دنیا نه پرده شو بس د ته دا اطلاع ور رسید انتهائی خفه شو او بالکل د ډېر غم نه یو ډډې ته کېناست سوچ کوي او دا خلیا صدمه وا نو یا الله یو سوال درته کوم
الله زما دا دوار استر کې ما نوالي په کوم سترګو چې ما نبی پاک صلی الله علیه وسلم لیدلې دي اوس په دې سترګو باندې نبی علیہ السلام نشم لیدې نو ما ته دې سترګو ضرورت نشته دي بل چاته به نه ګورم حضرت شیخ مولانا عبدالحق محدث دیلوی رحمت اللہ علیہ لکلی وما غدے گی اللہ جل جلالہ دے صحابی مبارک دوار استر کے واغستی دا قانون دے عشق او دے منی نو صحابو دیر مثالو ندی یو مثال درکو کم محبت چی اطاعت پکی نوی نو دا شرعی محبت ندی کم محبت چی منل پکی نوی توسر رسول و انت تظهر حبه هذا لعمری فی الفعال بدیع ان کان حبك صادقا لأتعته ان المحب لمن يحب مطيع دا نبی علیہ السلام تابیداری کے او کنا فرمانی کے واضح مثال دے ویتا دا نبی علیہ السلام نافرمانی کے دا اللہ نافرمانی کے او دا داول ری زما مینه د الله سره دا د الله رسول سره مینه نو کته رشته دا الله د رسول تابع نو دا الله د رسول په احکامو به برابرې ځکه دا چا سره مینه وی دا اره خبره مانی د صحابي مبارک پوره می خبره کوله ابو داود کې حدیث دی هغه پوخ کور جوړ کړو یوزل نبی علیہ السلام دا غی په خوا کې تیر شو بی ځای جوړ کړو ضرورت وته نو فزلو دا کور چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله ولیدو نو نبی علیہ السلام ډیر خفه شو تپوس یو کو دا چا دی دی دا فلانی صحابی جوړ کړی دی دے چی کل بیا راغو نبی علیہ السلام سره ملاو شو سلامی واجو نبی علیہ السلام دا دن مخوارو اغا صحابی خفشو چیسا چل میں کڑے دی راغی دا اللہ پیغمبر تکینا ما نتاس خفشوی ما نتاس غلطی شوی ما فی غوارم صحابه کرام وته وی چې تا غکار کړې په هغه باندې نبی علیہ السلام خفه دي بس غږې مونږ لاړو آبادی ټول ورانه کړه پوخ کور جوړول منع نه دي اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده د لاندې مفسرینو لیکلی دي چ په خابادي چې ضرورت وي نغې ممانعت نشته خو اسراف منه دي د صحابي مبارک اسراف کړو خبرو بیګه بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدمت کې حاضر شو دا منلو د صحابه کرامو دا محبتو الله جل جلاله دې موږ ته ستولو کې د خدای پاک کامل محبت پیدا کی د نبی علیہ السلام اتباع دي الله جل جلاله زموږ استاد ستول نصیب کی وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دا الله دا مني حاصل اول دا پار مسنون دعا دا دا اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب عملي يقربني الى حبك اللهم اجعل حبك احب الاشياء لي ومن الماء البارد الله جل جلاله دي من تقبل مين نصیب کی او دا اغا خلقو مینه دیم اللہ منتا نصیب کی دا چاچه اللہ سر مینه دا او اللہ جل جلالو دی منتا اغا عمل نصیب کی کم بانی چه منگا دا اللہ محبت ترسو اللہ جل جلالو دی جمگو استاسو پردندو کی خپل مینه و محبت پیدا کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دیم اللہ کامل محبت او مینه نصیب کی اللہ کریم جمگو استاسو احکام دا دین بانی پورا عمل نصیب کی
گناہونا معاف کی تقصیرات بو معاف کی نمون طول و مشایخ و باندے رحمتون نازل کی لا متناہی انوارات پہ نازل کی تمام عالم اسلام باندے رحمو کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٹول و مت باندے رحمو کی وصل اللہ تعالی